خورا په سرو وزونه دومره راځي چې په زرګو روپې سي بل راځي چې پارمیاش کې داخله ولې نه شروع وزونه بالکل منګای دا د شړا کې مکور د خچاک بلو به گیس نشتا چته دې مارګرینه مې د شل په واس چې کوټه په وړي وس حالات دا وسنده کې ده بجلی ول نظر روپې بل راغله ولګه په دې ګاډه کې 2 روپې میاشم بس کې ول نظر سیګان مې سیګان په لګول دوه اگر فکری درې لیټونه دی موږ سپین لیټونه غزړم نه خو دغه په وجود مو ول نظر راغله نو دا هیڅ نقصان نه سب دا موږ د مخ حکومت خاطر به پی ډی ام دا ټول نقصان هم دی وکړو پی ډی ام نقصان وکړو بالکل یو بسم الله الرحمن الرحیم شروع فنا ما در به جلال چریر بهون کوم مهربان ذات زین فرمانسی او تاسو ګورئ ډیری چرس نیوز دا ټیم ملاړ فر ازړو چوک یو طرف ته په ملک ډیره زیاته ګرانی دا بل طرف ته په خلکو بسې د بجلو بلونا ډیر زیات راغلی دي یو طرف ته خلک د مهنګۍ د وجنه پریشان دي بل طرف ته خلک د بجلو بلونا د وجنه پریشان دي نو راځي د ازړو خلکو سره خبرې کوو په دغه خپل باندې 2200 ویل غوړي راځي موږ سره اوسه موږ په خو بل لاغلو تیر شوی میاش کې 200 او 8 یونټ وي او شپګنیم زره بل راچولو اے سیمې سیم په لګول یو نه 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 بس هم د ډنډې په کې می په مور ملا جوړ دا غته لګې درې دا او بو موټر او دا عام روټین کې چړي کی نه او بل میاش کې اوس بیا په نیم زره راغې اوس دې بل میاش کې اوس ز په دې اړه نه تاسو چیر چاله تا خبر ولا سوې او د حکومت دا یو غلط جواب دی ولدار اوټین دي چې یو سړی سل یونټ وي نو بالا 1300 یونټ پسې چي او چې 200 میکسیمم یونټ دی ولې نو اړو 3000 یونټ پسې راوچی خو چې 200 یونټ تل واړو خبره به داسې د کلچ قبلې تر میچاز وکړي شپږ میاشتې به تاسو بیا چې دی نو کوته کم یونټ مې نه په اغه زیات ریټ پر ته بل لګي نه دا رقم د انصاف دا غریب خلک دي دا بس کوي منګه دا دیاله کو په نورو باندې ولاړ یو کله نو کم یونټ موږ به کوشش کوو چې کم یونټ وو هو نو کم یونټ ته په 250 روپیا یونټ بیا لګیو نو ډیر زیاتې بس موږ له خبره دار چې کوله کا مطلب دار یو ځل ډیر 200 یونټ واړو لیکل نه شپږ میاشتې بیا پدای کې ته کړیږي کته بیا کم یونټ مو وکړل نو تاسو به زیات زیات بلونه راړي نو دا بس انصاف نه دی بین صاحب دې راته شروع لا څنګه ماما دا په بل جمع کولو ته خیال شته کنه نو چيني جمع کینې زمون کو سخته پوس وره نشته بیا په زور را نه لیکل بیا خلا په پولیس را ولي بوزي ما زمون کو غریب خلک زمون کو بس الله نه بغیر بر سخته پوس وره نشته ژوندار مرګلی جنن زمانو لسم اورز د جراوت لما په خله غن بدی گاډي کار کو نو لسرات کې ما سره دغه کارو غ بیمار ام تبه مله دا ډکو سانه زده رو په کار یو غریبي دا ګران ګرانی اوس بس 8000 بیل لاغله روړه ډېر ګران ګرانی دا وړو ته وګړه خپل ته وګړه دا سيو جي بيخي بس حالات بيخي خراب دي روړه بجلی بل دي جمع کړې دي زه جيم میاګان کور کې ماګل مور کو 15000 مور کړې 3000 پاتې په مخ خراب سينې ګونه کوي په پیسې پیسې نه مې د څنګه دار ګوزه کته په ایمان دا نو لسرات پاس خلې ټماټر تر اوتلم امین الله سم اورات د دقه کار دراوند نه مداسې حالات دی ولا ستانه ستاره روپا کار دوه درې می بچيري غريبي دروره ګرانه ګراني ده خو چراوته می بجلی بل دم نه جمع کړي ما خام بزي بچوله بسوړلم ما خام څوړو غواړي ډېر ګرانه ده مرګري ډېر بس الله تاسو نه لنه بس موږ بس وایو زګه جي بس خدای دې رحم کوي نو په جون باندې خدای خلک ستومانه دي ډېر خلک بس موږ په خامہ خان او دا څاله دي مرګي په ایمان جنو لسوای پاس قسم په خدای چراوتلم نول لس ورځې پاس او دا او د 100 روپۍ د کړي ساريستا یار ساري سمې کړلې دا 5000 روپۍ مال دي 1700 کار مې دی لو ټاک کړلې دا ولې 5000 برابر کی یار دا 2 3 سالو 1500 وایا ایلا په توره 1500 لو غټي 500 1500 بلې لو غټي بس په ډېر ګران نه دي ګران ډېر ګران دي مرګري بس الله تا آسان له موږ ته خوري رګران نه حکومت څومره بیکار حکومت راغله د دې حکومت زمنګ ډیر سخت نه پرخت مشر بیل تر پسې سونه راغله بیل خورا پسې روزونه دومره راځي چې په زرګو روپې سي بیل راځي چې پارمیاش کې داخله ولې نه شروع وزونه بالکل منګای دا د شړه کې مکور د خچاک بلو به گیس نشتا دا کدا پر و بیل داخله مشر بیل خو یو خیال هم نشه چې داخلي کو ولې چې روزونه منګای دا وړو پیدا کو کنه ځان لچرته کې بل تر وړو بچول به بل سوالو څنګه په ډیره ګران شي په دې ټماټرو کې او بیا ها ټماټرو کې کله تاو کله تاوان وګو کله 200 غټو کله 300 غټو په 200 په 300 کې خدا کور خرچه نه برابرېږي وړو په سوالو غوړی والو په سوالو 1500 روپۍ کیلو غوړی دي وړو چې کم دی په 1400 روپۍ وړا تروړا په 2500 روپۍ غټ هغه کله یو کله نه
ما په خیال مشه جوړې په جون سمستو مانه والله چې داسې سمستو مانه یو جبال چې څه وکړي خو ځان سره څه وکړو والله خلق خودکشي ته تیار دي بالکل خودکشي ته تیار دي دا ځل زمونږ 15930 روپۍ بل راغلی او دا هغې دپاره مونږ د یو بل نه قرضونه راواغېستل او هغه بل مونږ د قرض په پیسو باندې جمع کړو اوس مونږ وایو چې اوړه به د کوم ځای نه راوړو دې خوا د چینو درک نه لګي دې خوا پټرول سم اسمان ته ختلی دي د مزدورۍ خو نوم نشان نشته زه دلته په دې بازار کې ګرځم او زه ټیکس اخلم زه ټیکس والی یم صحیح ده د ټیمې خو چې چاله خواله ورځم نو زمانه زیات پریاد هغوی کوي په کار دې دی زمونږ د حکمرانانو له چې په مونږ غریب څونه غریب دي چې په مونږ خو لږ رقم وکړي دا پر بل جمع کوي مشره یاره څو یم طاقت خو نشته نه څه داسې ضروري مدن شته او نه څه داسې نو په کار دی چې د دې بیلونو خو راله څخل راوباسي دا چی چینی او دا غوړي او پی مسته هغه خو یې د اسمان سره ډغره وایي قسم دی غریب سړی بس روزانه خو چې ګورې پی څلور پنځه خودکشۍ خو په هر یو کلي کې خامخا کېږي نو د ښار نه په کلي کې نو بس خامخا چې داسې ویلي او زمونږ څه درک نه لګي نو خامخا مونږ به هم خودکشۍ ته جوړوي په کار دی چې مونږ لږ سریلي پراکي یو پوټې غونده کې لږ رقم راباندې د حکمرانانو کې نو دا به دوی ډېره مهرباني کوئی کنه ګرانی ده ٹھیک ده دا زمون خپل اعمال خراب دي من منځونه په خپل وخت نه کوم اعمال صحیح نه کوم صدقه نه ورکوم زکات نه ورکوم او بنیتی کوم د دې وجه نه الله تعالی ناراض لري کله چې سړی دین ته راشي په منځ او دس کوي خپل اعمال صالحه کوي والله چې ارسه ډیر دي الله پاک واده درې ځکه کړي الله یې ورکوي ګوره ریکارډ ګرې نه سوګ وګي وګد شوی او چې هغه ځینې خلک ناره وي زما بچی ناره دا هغه سیزن له پېښه جوړ کړ هر چاله خدای رزق ورکوي څوک هم دی لګی نه نو زما دا میسج دی چې موږ اعمال خپل درست کو خپل الله رضا کو او خپل څنګه دین چې مونځ او دس په خپل وخت وکړو ان شاء الله تعالی نه به بیا ګرانی او نه بسې ما په دې بجلی ول 1000 روپیا بل راغله او ولله کې په دې ګاډۍ کې 2000 روپیا میاشم بس کې ول 1000 روپیا سیګان می سیګان په لګولو دوه راګره فکری درې لیټونه دی موږ سپین لیټونه غځړم نه او دغه په وجود مو ول 1000 راغله ولله چې بجلی میجلی ورکړی نو بس یو کا داس پر ځان سره بوده مو ته وګورې چې اړین بجلی ورکړي خو ته وتاره 50000 درکم په یو میټر دی او درې پلیټر دی دوی په کې درو په 1000 راغلي او بل دي جمع کړی دی کم ځای می جمع کړل ته وته 100 روپیا راز غړم په دې کې به 1000 کم نه جمع کوم په دې کې 1000 ځای چې وته 100 غټه موله په واله ما کې غوړي په واله کې ډاکټر په کومه کې دوی په کومه سس ته کوم بس چې ډیر راځي نو بس میټر دی یو به سیوز مطلب دار بغیر بجلی په زندگی تیرو بغیر بجلی تیرېږي دا دومره ډیر بل چې راغلی دا توې جمع کول نه شم سترګم چاته دي یار سترګ اوس چا نه بګی لوګ یار نو زما زبه ما کنه چې د روان الیکشن کې یو کسر ونو چې چاله سر وټ ورنک ها زګه چې بخپل منګ راوتینو شو سړک ته او خان روزی نه مخ کېږي نه چې تانه مضبوط سړی مخ چې ته ور پسیش راځلو کې خوده سي حل دی والله چې ته ویل نشه دا حالت نو زاده مونږ سو وای دی کې دا راو سم زراوت مل زکه چته دې مرګری نه مې د شل په واس چې کوټه په وړي وس حالات دا څنګه کې ده بل کوم زم ډیر راغلی بل بل چیک میټر دا صرف یو پکې رې او په یو پکې باندې دا تیر بل ما 2200 روپے جمع کو 2200 روپے بغیر والے وی اوس دا بیا کرایم را روان را او بل بیا را روان ده من کرا پر کې دوړو پیسې نشته نو اوس بس کو بل به جمع کړه لازم دی له با قرض دار وکړو خامخه به جمع کې سبا کې چې نه جمع کې به نه مالک بجلی کټ کوي لا په خل په جون ستومانه کاکا ته ډیر زیات ډیر ځه ستومانی ته چرواته نه پکو ټول مخلوق چغه وای ته دې بازار کې ګرځه کنا تا تبا یو کس داسې ونه وای چې یار ازما حالات برابر دي پېژوي هر یو سړی چې کوم دی په چغو باندې دی او د غریب سړی आवाज څوک نه اوري نو جون ډیر ګران چلیږي زکه چې هر غریب سړی بنن پون کې په اور کې ولاړ دی دا غي وجه دارا چمنګه دا ټول اور دا چې او چلو کنه او چې ما خام حساب کتاب کو نو اکثر پکې دکاندار او قرضدار لاش ولی چې دې خو تر تاسو سنجي ګران شو دې خو راته پټرول ګران شو دې خو راته اور ګران شو دې خو راته خوراکي ایش یا چې سم را دا ټولا په ډیر اور کې چلیږي نو مونږ وایو کچر دې خو ته دې بجلی بلونو ته وګوري د بجلی بل نن پونکه د 30000 25000 15000 نه کم نه راځي نو دا غریب سړی به دا کم ځای نه وروړي تو وایې چې مونږ خو دا سه گزاره حال وخت کو خدا چې کم دیار مار خلک دي
د دې حالات نه تاسو کا ته هغه کله دی اړې وی او کله نه او دې خواته چې حالات ته وګوري حالات ډېر مشکلات کې چلیږي نو مونږ وایو کچاري لکه اوس څنګه لا چینی دا اعلان شوی چې دا ارزان شوی دي او ورشه دکاندار نه تاسو کا مکه 200 وک کدا تا کلو در کیا فداګه شانت دا نور سوداګانه نو مونږ وایو کا حکومت لکه ورته کې د غریبانو خلکو ته وګوري او په غریبانو خلکو لک تر سکی کنه او دا ارسه وته لک ارزان کی نو دا یو غریب سړي به اوم جون تیر شي خوشش تا جون څنګه دی زمنګ خپل جون چې کم دی نه دی ټول نه زیات په ارزان ذکر دی چې دی خو ته منګه دا حکومت ته طرفه کم سہولت ته غنښتہ دی خو ته چې منګه دا ټول ورزګاری او چلو ته ما خام لړ شو پم ته ودرګو هغه پیسې موږ نه پم پاله والی ولی چې تل تل موږ ته دم رګران شوې دي چې هغه کې موږ ته مزدوري نه پاتې کیږي نو کچاري موږ د دې متعلق کرایانه لګي او چتې کو نو موږ سره ار سړی جنگونه کوي ار سړی را سره شرمول کوي کنه نو موږ وایو ک چې حکومت دې عوام سره لګه گزارو کی او دې سره لګون ته کې مرستو کی او پدې لونه وسوځي یار دا غریبانه خلک کی دی بسنګ جون ته ریا نو دا خدا منګه خدا بیا وای چې پرزګاریو لیک ډیر بیروزګار خلک داسې شته چې دا غي ان سه مزوره نشته او دا غي د کور حالات ډیر زیات خراب دي نو مونږ وایو چې یار لګه مهرباني حکومت کی او مونږ ته دا لګون ته کې گزارم عوام سره وکي ته مونږ ته دا ارسه لګرزان کی نو ګوره منګه با لک وته په سہولت کې وخت یې کو کچاره داسي دغه ته چې بجلی بل وګورو د بجلی بل د ټولو نه هاي چلی کدی دغه ته پټرول نرخ وګورو هغه د ټولو نه هاي چلی ک دکاندار لا ور شو نه دا هغه نه منګه اس قسمه پیدا مونږ ته نشته نو مونږ وایو چې لک وته کې د حکومت ته مهرباني وکي او په عوامو باندې ترسو کی په غریبانو په بچو دي ترسو کی کنه چې دې د بچو جون څنګه تیری جون خو د خلکو ډیر په مشکل سره تیریږي او خلکو ته ګرانی ده سنجي ګرانه ده بجلی ګرانه ده وړو وړي چینی تکدا کور د سہولت ترسو نشي زونه چې دی غټول ګران دي او د ملک مشرانو سره اچیا سره لکه دې سغم نشته نو الله دې بس په خپل رحم باندې په خلکو باندې خپل رحم او پزلو کې خبر یو شي چې دینو ګران دي بجلی بل دي جمع کړی دي د بجلی بل خو جی مونږ جمع کړی دي 100 روپیا راغله یار راغله تقریبا 4-5 هزار روپیا بل راځي په وړو کې کور پاسې نو په دې رشکه کې وزي هغه 4-5 هزار روپیا نو بس په دې رشکه کې بس وزي دغه مونږ وټول روز 100 روپیا ګړو دغه چې تحصیل دلال سودا هم پولیس راځغلي هغه هغه چې نو یو پرچرا باندې راځي د خو سینجی ګران نه مونږ ته د کور خرچي خو دې کې نه برداشت کیږي ای بلینا والے سب سے زیادہ خبرو کم چلا دی غریب عوام سره ډیر زیات دی ډیر ظلم دی لکه زمیدار خلکو په سر ګان خرچيږي خو دې ته خاورې په ګان دی او ارسو ته ګان دی مزګورو نو غریب خلک دې په سر تکلیف ته وته ماشه تاسو په 100 روپے بل لاغره دي دا سلور ز 50 چاپ سره چاپ سره زرا شو قسمت خبر ده قسمت پوره ده چې څنګه دی وتا نو یو طرف ته خو په ملک ګرانین دا بل طرف ته بلونم ګران راشي ډیره ګرانه بنشي مشه ډیره ګرانه ډیر زیاته او دا ټول چې کم دی نو دا هیڅ نقصان نه سب دا موږ د مخ حکومت ختم مشه پی ډی ایم دا ټول نقصان هم دی وکړو پی ډی ایم نقصان وکړو بالکل یو وکړو دا اوس په موږ باندې کار بار بار کوي دا وی کوي دلته من خلې نه ساته او دا مولانا سب غیبت خو باندې کوم ځکه چې موږ جنازه کوي خلاول دې نه کاته وړاندې او